د خپل وطن هر یو مین پیژنم الله یو څو خبرې هغه زما د کندهار وکته یو څو خبرې هغه زما د کندهار وکته نه د پاریس نه د لندن پیژنم الله یو څو خبرې هغه زما د کندهار وکته دغه ځای کې چې د چا پر چم هر رقم پروګرام د کوو مشکل نست شه شه نو که پر ما چا پیرو یو نسره وینی نه فتا سو پیر تورجان تورجان څه د لیک شین د جزا ولا ډیر شم د پټوان د څوک څه دی الله اکبر زال بیا د لیر څه زاک الله اکبر ما پوسکی اوتو ماما اوتو ماما اوتو نا اوتو کرن کرن جامپر وا دریل وی شل ور دی زا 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 غدی وا دی عمرستی عمرستی واوشتو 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 او کدا گه پارا واوشتو دا وونو دا جامپ وایز زا ها لا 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 بسم الله یا یا نه دیم شنه ولا ځزه مې ګټلې ایران ا مکه وینو یا اخر زما ما چانس اول واري وونو بل اخر یا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته موږ درو په خیر اغلاس هله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر بي د ژوند شپې ورځ به په تاسو باندې په خیر او خوشحالي رستيږي ملګرو مینه فال شو پروگرام دی او پاتاسو په الحال مدادي رافیل کې د شهر د انزور سره لومړنۍ به تاسو په دې پروګرام کې د شار څو مهم مهم شایسته شایسته انځورونه وینئ د انځورو څه مطلب دا دی چې د شار هغه مهمې نکتې چې هغه به انشاءالله تعالی چې څونه زموږ وستوان کار کوي هغه به راسره ووینئ خو په شار کې څه ناڅه دوړې جې بخښه به ډېره ډېره کوي سر اخلاصو تاسو به وایئ چې دا څنګه خیرن سړکان دي خیرن نه دي سر اخلاصو بادو دوړې دي د بادو دوړو مخنیوی خو نو نه کېږي سر اخلاصو ځکه هغه د رب ذوالجلال کارونه دي ملګرو بس هغه د چا پر چم باندې د خیر سره نن یو ښایسته پروګرام لرو ښایسته شو ستاسو لپاره غواړو چې ریکارډ کړو نو تاسو راځئ چې لومړنۍ د څو ښایسته منظرې وګورو او هیرېدنه وي چې د دې ځای څخه موږ ځو هغه ځای ته کوم چې مثلا شاید تاسو لیدلي وي زموږ په څو پروګرامو کې راغلي دي هغه یو آرام او کرار ځای دی راځئ له خیره سره راځئ Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم الګرو استاذ په فکر کې برکر سره خلاص شي د کورونا او د دکانونو ودی نړیدل دي دا پر دې منته کو باندې نخشره غلی دي یو څه د دکانونو شاته سکي بیرته په نوې ډیزاین او نوې انداز سره سکي ترتیبي او جوړي هغه صورت وايي کم دکانونو چې مثلا درې گزې تر راځ کېدلی و نو فرغو باندې وس نخشره غلی ده او پاته سو بیرته دوباره د سره سره ترتیبي یو لښ څه د ډمبره څخه اخواته څکې څکې نو دا دی کندهار د آبادی پر لور باندې راځي د خیر او دا منطقه چې د چیری اډیا یا غزور ته وای د نهم ناحیه منطقه ده راځي د خیر سره بسم الله الرحمن الرحیم ګورو په خیر اغلاسی له جوړ وسی خوشاله وسی وختونه په خیر به تاسو بشایست د ژوند په ورځ به په خیر او خوشحالي په تاسو باندې سکیږي تیریش ملګرو په دا چا خبره یو ځل بیا د خواجه ملک کلی ته راغلم دغه کلی ته راغلم او پاته سو د دې کلی د شینګیا او پاته سو د ښایست ډېر مینهوال سولو نو په دې خاطر باندې چې ما زه د دې کلی ور واوړې او د یو غونډۍ سر ته موږ وخیژو ابلا به نو د خیره سره ښایسته پروګرام ستاسو لپاره څه کړو ترتیب
کڅوکو غاړي لمبي دای شي کڅوک ساتيري وکي هر څه چوکړي آزاد هیڅ مشکل هیڅ خبره نشته په دا ځای کې نو یو خبره دا ده چې هغه به بیا زه تاسو ته وروسته وکړم خو لومړی به دغه شایسته واله راسره وګورئ سر مې خلاص او لر نه کې مینه په ماته کوي خو ستا د هغه چې خلک پکښې لمبېږي او پاته سو ښه خوند ورڅخه واخلي دې خواته نو بیا اوبه صفایي شنې او پاته سو دا کورو دونه خلک مومنانو مثلا دغه عزیزه دونه نه راوځي سر خلاصه چې دلته هغه دی څه وکړي خپل ضروریات را پکې یعنې مثلا یو کالی پرېږدي یو فرش پرېږدي یو بل څه پرېږدي از موږ څه د لوی ولي خواته خو نو بس چې سات چې مازې دا نه بجې چې دغه لس بجې چې سر دې خلاصو بالا نو یو داسې حال یې د مومنانو د کوچنیانو د لویانو سر دې خلاصو چې هغه څه ورته وایي بس ټوله لوی ولې ته راوتلي خپل کالي و دغه خیران خیران څه شان چې دغه څه په کوي فلولي د خواجه ما کلی ښه ساحل لري او پاته شو ښه کلی لري او دغه تر څنګ یو ډېر خوندور او خراب سړک لري تاسو ورته وګورئ سړک یې ډېر خراب دی خو منظرې ښایسته دي سړک یې ډېر خراب خیر بدر دا ګوري دلاره ولې دای سم جوړه کړې ده ها دلاره ولې دای سم جوړه کړې ده دا خوره ودان د شروالي ولا درګندګان سره کومک وکړي نو خدای دې خیر ورکړي دا ځوان خاطه ده ولا شو دا وایي زما ما خبرو کې تاسو را غورځي دا ډېر دې غلط کار دې سر اخلاص او چې ماما ما زي خبرو کې دې ورته وایي را غورځم کله غورځولو خبرو بیا ورته وایي سره او نو خو خوره کې سم خبره کې تاسو ورته وایي سره ما بیا شروع کوم مشکل نه لرم یا اوس نو سترګې وسې وکړه ځا اوس نو یا اوس نو څه اوس نو څه پیدا کیږي پایدا مې نه نه به شرط سره یې شې دی وای د کوي والا به د سیټ والا سره خبرې نه کوي سیټ والا به د کوي والا سره بس یې دی څه ضرور شرطونه خو مونږه نو دا چې کاکا ګوري دا دی په کور کې وبو په کار دی باندې ساته دې د کړې دی بالا به د خیر سره خیر بابا لارې څنګه څنګه سره خبره چې جوړ کړی دا او چې خدای دې خیر ورک چرچا جوړ کړی دا الله سر مې درې ځای ما ولي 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 ا لوړ ته ترين د تخیاج هغه څنګه کار هغه در دغه لا جوړ کړی دا و د خدمت خدمتکاران یو ورور د خلک د جېز شباغونه لري ورور زمر ګرد معنا یو نیمه خونه لرو لام کور مخ دام بار دی نه د خلکو په دغه پګار د سره د کړی دی کمپاین او اته شو کور شه زمين شو بس هر څه لري هر څه کې دای سم جوړ کړی دای خیر وای الله څه ټول لري علاګه دا سړک یا خاص خاص موټر چلی دی څه یې نه نه پاس دی دا مرشد چې د زړه مو په چا تا و یا ورته خوري اسم ا دغه ځای لږ نقصان سي سر مې خلاص ول لږ نقصان دي دا ځای بس په داس په پور د سو خیر مردا الله ورځ د لیټر وانه بالا پکې مردا بس کالو او په سوره سره زغلو اقرار چې دا پیا په پاسو پورته کړله دا شام هم پاره راول وی دي هغه مور تاسو مختوم وو موږ به چې اوپر بس کلو ولا سکاسو والا بس دوا کوي دلته پورته کیږو مون ګورو غره غار دي نام سکل دا کې سبا ورسته واورو وز دلته دوا کوي بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ګورې والله خدای ور پورته کیږه خیر سره نه نه ته چې دا انداره چاته کې داسې مدار ته راځي ته ورته ګورې ګورې بلې راځي نو ګورې خبر راځي نو ګورې څه پاتې ور
سره مشتي سي سابلي لسونه تنگوي تورجانا ها بيري ورتاسه تورجانا لارو گور لار چي کي شي مي خوني شاید اگر چی بس؟ نوروان هنگیشون خیر رازیم دور بلا ستاپس موتر رازی رازی لخیر سر بسم الله الرحمن الرحیم رازی رازی رو را رازی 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 لخیر سر رازی رو را تیاد کوي وروره ګلګرو سربند پل دی او پاده سو شایسته او ښکلی منظره بل ځای خوند نه راکوي دغه ځای کې چې د چاپ رچم هر رقم پروګرام د کوو مشکل نهشته اوس ولې نو اوس به د خیر یو ګړی بهره وله شو د خیر سره تازه شي کړی دا چې ټول بس روان دي له خیره ان شاء الله او دا چې کوم سایکل دی دا چې کوم سایکل هم دغه ځای ته رالی اخوا ته نو بالا مور سایکل ته کېدای نه شي نو په دې خاطر باندې دلته هڅه ودروي او غر دی بالا ګور ګر ملګری دا چې څه را روان چې دغه ځای چې دی ډیر خطرناک ځای دی دلته شوی دل هم پک شسته چې انسان شوی شي خو بیا هم موږ به احتیاط کوو ماما احتیاط کوو د ماما دینې یو غزار نه چې په باور نه دي په دا لار نه سره خراب په دمې ښه ښه راځه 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 دا دونه غټ شی چې راخستی دی تور ته ګوره رسۍ چې راخستی ده تورې څه نه درون دی و د دینې شوړلای خدای خپلم درون دی وای دا چې نه شوي سم انو دا غي خو به به تاسو په یو پر د کانو د دغزار سو وای دغه غزار سو راځای سن لا جان الله خیر بسم الله الرحمن الرحیم دا چې تاسو زړه کراغلو له خیره نور ځوانانم راغلي زموږ سره کلانې راوړلې بسم الله الرحمن الرحیم ګورو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هله د جوړو سی خوشاله وسی وختونه په خیر به تاسو بشئس مینا فال شو پروګرام دی او پاته سو و دغه شایسته ځای ته سی سویو په خیر دې تاسو څنګه کچیر دغه بس سیدی درځه و دغه شایسته ځای ته راغلی یو دلته دغسې یو ساعت کښېناستلو مازګر لمنځونه مو همدلې وکړل ځکه خوا ته مېلهوال اغلی دي او رش کش شته خامخا مېلهوال ورځ ده نو په دې خاطر باندې کله چې دغسې رخصتیانې وینو په رخصتیو کې خامخا مېلهوال زه السلام علیکم ورحمت الله وبرکات نو موږ مازګر لمنځ وکړ یا لادې قبول مقبولو ګرځي نو اوس دغه ساحې ته وځو او په دې ساحه کې به د خیره خپل یو ادبي مجلس هم ولرو او د هغه تر څنګ څه ورته وایي یو ګیم مېم به مو وکړو له خیره انشاءالله که الله کوله دغه سربند ته دهلې ته د ارغنداو منطقو ته عینومینې ته او بیا په خاصه چې دوبی یا ګرمې په وار وار مو تاسو ته ویلي چې مثلا مېله یي ځوانان ودې طرفینو ته ډېر راځي
دا چې نن هغه د چا خبره د میلې ورځ ده نو ټول ځوانان بس داسې څه چې و دې طرف ته او هغه طرف ته څه سوي دي راغلي چې دلته به موږ خپل میز جوړ کړو خپل بنډار خپل مجلس اباره به انشاءالله تعالی د خیر سره څه وکړو ستاسو لپاره کیلم وکړو نن دا چې پسونه بیا یو ځل څه کوي در اوبو راوړي یا نیوړي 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 یا نیوړي یوه ورځ نه وړي پسونه او بازان چې واخې روغبړ وکړي د ملګري کښېني روغبړ وکړي سره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سونو خو نو ولیدا چې دغه خپل مجلس وکړ روغبړ مخبړ وکړ ملګرو سره السلام علیکم وکړي بسم الله الرحمن الرحیم شو په خیر راغله چا څکا السلام علیکم دوستان یار یو دکی خیر خیرات خیرات جوړ روغ یاست دا د خیر نن خو نو موږ بیا د میلی ورځ ده ځان ما چې ګار موږ د میلی ورځ نه د ټول ځوانانو میلی ورځ ته ګرځ داش دا غزای اوس مشهور سو سر د خلاص ګرد راوز دا ډیر شایسته ځای دی نه پاس هم تو تو ګور او چې ځوانانو ما مو خو خلا دون پرېږد دا خوښ شخ خو دا ډیر شایسته ځای دی دا مشتي د پار ډیر ښه دا غل لک پستون کې قماش نه نه وته کی ساده کی خنه نه وته ا ماسک وو ماسک نه څه چور پر شهر ګوره کنه کړه دا ټکور هغه سي ګره سبن هغه چا جان خو السلام علیکم ګورو جوړ په خیر ژوند زندگی خدای دې وکړي چې د صحت جامع وطن وي خوښ کو چې جوړ یاس روغ یاس خوشاله یاس خوښ کو رضا زم زم ما ورته رضا بس لنده دروځ کې راځم ماماټو پور دور ته ماماټو لګ یک لحظه جټکا کو زرا سیټ پیو جاو زرا سیټ پیو جاو څه درګه به درګه بس ایت صحیح او سایکل لا سایکل ای پر روز لجل ما یوړې په خندا ونیم نیګا ای پر روز لجل ما یوړې په خندا ونیم نیګا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا یار می هندو ز مسلمان یم یار می هندو ز مسلمان یم د یار د پار درم سیل جارو کوم وار خطا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا ای پر روز لږه لما یوړې په خندا ونیم نیګا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا جانان زما زد جانان یم جانان زما زد جانان یم چې پر بازار می خرڅوي ور سره ځم په رضا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا ای پر روز لږه لما یوړې په خندا ونیم نیګا ای پر روز لږه لما یوړې په خندا ونیم نیګا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا بیا مستی خوږه خوږه لبیرا نساره ره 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 سر گا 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 مگا پا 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 مگریسا پا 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 مگریسا نساره ره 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 سر گا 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 مگا پا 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 مگریسا پا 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 مگریسا څنګه سو وطن دوست तेरे मस्त मस्त दोने मेरे दिल कले गहे छे मेरा दिल कले गहे छे तेरे मस्त मस्त दोले तेरे मस्त मस्त दोने
میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے سڑا رات جاڑی یارا سغواڑی پا خون مصر اکڑے چشمانی دواڑی پا خون مصر اکڑے چشمانی دواڑی تیرے مست مست دولے میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے زڑا رات جاڑی کبھی گلین وائی پرما بلدی دیش کلم بین زڑا رات جاڑی کبھی گلین وائی پرما بلدی دیش کلم بین خود با تپی جی خود با کڑی جی چیئے خوڑلی د خنجر وار وی چیئے خوڑلی د خنجر وار وی تیرے مست مست دونے میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے تیرے مست مست دونے میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے زڑا رات جاڑی چمی چارا دا لیو نئی کیجم چنندارا دا زڑا رات جاڑی چمی چارا دا لیو نئی کیجم چنندارا دا لیو نئی کیجم چنندارا دا زڑا دا مجنون دی غرق پا جنون دی زڑا دا مجنون دی غرق پا جنون دی زڑا دا مجنون دی غرق پا جنون دی تیر مست مست دونے میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے تیرے مست مست دولے میرا دل کلے گئے چھے میرا دل کلے گئے چھے تیرے مست مست دولے اڈوکی نہ لیلی ماما اسلام علیکم ورگورو شایست پا خیر از خیراتی دست مر ماما چی دایی بادا نغماشا و خوال بلب سروانه و اگه پسا او والا ماشا خلوه که مالا دوکی نلیدی دستور گوی وش که را دیگه سرا ماما سلام علیکم مرگور سری مسی سال بخیر جلو را گیر چطور نمشه دی جلو را گیر دایم وکی چی تاقا سندرم خوش سوی مرم داسی ویده یه دانا غماش خوکی خیمو خوالل سنگه که کنو اولیه یو گوڑ غماشا در پیرون پازو ننو تلیه و مرده که مرتا شکر مسلمانی وجو والا دا غسی جو خوالل ماما لرشاد ورسا سو بوش شا ورسا توریسم دو بو اتاک دی او یوه دانه سندره به ووایه بیا به وروسته کیل شروع سي هغه دري سندره څنګه و زما یېره ده لالې میتو یک مطلب هم ووایي ښه خیر ته خو یې زپلا ووایه مطلب ووایه په اومو خټو سمسور دی په دانو باندې تور دی ته ساده ساده چې ښکاري ده زما د جانه تا هغه دري ووایه نه کې به پروګرام سره سم کړو نه کې په زور ووایه ښه خوندوره لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم La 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 la.
لا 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 متسم باش چکنم باش دریا دریا گے متسم باش چکنم باش سا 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 متسم باش چکنم باش دریا دریا گے لیلی لیلی دلبر دلدار دلبر دلدار و منستی لالی مئی تو نیتو در در تو بی پیمان کو جانم آ آ آ السلام عليكم من اول استلی مسیح له چې جوړ خوش خوشاله بس راغلی او شایسته رود خانې راغلی نو دا چې 15 سالانه خلک په چناب کې فکر کوي او په امام کې سندره اوري د پسیم کې بیا بده په مجلس کې غیبت کوي په مټران کې بیا سیاسي خبرې کوي په منځ کې سوچونه وي او په روزه کې بیا جنگونه کوي نو خود به درس ویلو په وخت کې بده نو دای در چش بر در پیات سو دامی در جی پر در درسن در درسن در بر جدا سن مر سن در پنجا چلا سن خلق در سن قماش راکشل دبل په کار کار لري ځان ته پرو پیسر وای نو خود به درس ویلو په وخت کې ودی کدا غس نه د خو ته سو واس راځین او شروع کو د خیر سره بسم الله الرحمن الرحیم ورکا دغه سور تا وای نن یو کیل کوو چې هغه کیل به داسې وي هیله ده چې د ټولو ملګرو د خوښۍ وړ وګرځېږي تاسو مې دواړه خوړای شي وروره خو کهغمایو زه بچان در روشن داسې بهبا نو شپه شي دا بلاکه یا په کیخه باندې یا په شی باندې بلا خوري کی خوب هغه نو باندې برای پسا وله ده ته ول در کوم ده کاغذ در کوم نسخه خو نو مول ده پوتای به خو پکې ملګرو نه هله ده چې سندري یا څور ته وای خو زما نه دغه کړه ده به خیر به غزل ده شه غزل هغه ونی سده بیا مو وای ده خیر سره غزل بو وایو بیا به ده به نه आवाज سره اخو ځه تیمور سره زکو مکو سره کوم یا زکو مکو سره کوم شه مایک لږ نه جکا لا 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 ساکی بیا بشرنگ د جام وی کب نوی زما خوات بج پام وی کب نوی وچ شندان می دروجه سوغات را وڑی ای روز مات بد ما شام وی کبن وی
تشویکو جو مننه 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 راځه مرجت مرجت تشویکو مرجت تشویکو افرین چا کوي نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما کندهار وقت نغواش پر نیسم نخوان را کبی نغواش پر نیسم نخوان را کبی نغواش پر نیسم نخوان را کبی ده هاغ خلقو ده جلا زندگی دا هغه خلقو دا جلا زندگی زنه فکر او نشتمن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبر او نشتمن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت سبارا زم خامخا گرانه گلی مکو سبارا زم خامخا گرانه گلی مکو دستر گو تور غم زانجی اشاره مکو دستر گو تور غم زانجی اشاره مکو سبارا زم خامخا گرانه گلی مکو سبارا زم خامخا گرانه گلی مکو نه په ډالر باندې حساب کوم نه په ډالر باندې حساب کوم نه خدمتونه د نواب کوم نه خدمتونه د نواب کوم نه یې بچا نه یې پتمال پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت یو سو خبری هغه زما د کندهار وخت که په لندن کې بنګلې دې ښکلې که په لندن کې بنګلې دې ښکلې زما د وطن د شو درې دې ښکلې زما د وطن شایسته درې دې ښکلې نه یې اتن نه یې ذاتمن پیژنم الله یو څو خبرې هغه زما د کندهار وخت یو څو خبرې هغه زما د کندهار وخت نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو څو خبرې هغه زما د کندهار وخت یو څو خبرې هغه زما د کندهار وخت تا که پاریس هلته گلزار لیدلې تا که پاریس هلته گلزار لیدلې حکمت لا جان خپل کندهار لیدلې نصیب لا جان خپل کندهار لیدلې د خپل وطن هر یو مین پیژنم الله یو سو خبر دی هغه زما د کندهار وخته یو سو خبر دی هغه زما د کندهار وخته نه دی پاریس نه دی لندن پیژنم الله یو سو خبر دی هغه زما د کندهار وخته یو سو خبر دی هغه زما د کندهار وخته یو سو خبر دی هغه زما د کندهار وخته تل نه دی بوتل پیژنم الله نه دی بچا نه دی وزیر پیژنم یو سو خبر دی زما د کندهار وخته الله نه دی تل نه دی بوتل پیژنم
خیر یو کومیدی سندره وا او فاتسو فراغه طرف کومیدی او خو زمر کندار لپاره ډیره خوشکلی او شایسته سندره وا هر چا تخپل وطن کشمیر دی لندن او پاریس والا تخپل وطن کشمیر دی او د کندهار خلکو تخپل خوشکلی او شایسته کندهار او افغانستان کشمیر دی او پاتسو هغه د لندن او د پاریس غزل چول هغه د غزل د نشریدو تر مخه په لندن کې ګرځي نو په دې سر نه سر ورځ سر اخلاص او دایو شعر دی او غزل نه خو وای خار د پاریس نه ننګرهار کولای دی ورسه تا ورسه وګوره هغه چیرې ګرځي هغه وساله ته ګرځي خار د پاریس نه ننګرهار کولای دی خو بس وای چې اوس یې په خو یې به د هغه اوس یې او هر چا د خپل وطن کشمیر دی نه مننه نو راځي د خیر سره کیل شروع کو د پر دغه ځای باندې سره ټول کی او چې خوب درڅه بو کی خاطر بیت وا شه راځي له خیر سره راځي ملګرو بل برخه تعقیب کی د کیل راځي بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو کیل شروع سو کیل داس دی چې یو به په دوه کاسه په پټوان شي او د یو به سترګ ورتړي در د پټو باب که کالی چیری د پټو څخه مشتر بلان او کاشت کاشت سره خلاصو داس او کنه ورته مشتر شدر نه جایزه لري دغه وکه څور ته وای او مشتر بیا در نه جایزه پټو ورته راوخه ما پټو راوخه یا خل بټ اجار پټ رسی سی رسی ماما شمن یور بستا کی دا نه بده سم دی وینه م څنګه کار دی دا د ماما د ستر کی یا نو دا خو د څه کار نه ته جی ستر کی تړو هغه ستر کی زه په لاو درته هغه افرا شو هی ماما دا خو ما ته نه لمن چې ما ته ولا کوي درانه خو ما ته نه دي چې ما ته تاسو وا زه چار څنګه استر کې بناله څنګه استر کې لڅکړې بچین کښو دا چې ما ما د شپې په ما دا څنګه راځي رقم نه کیږي دا څنګه ټینګ راوته دی دا کنه ما ما دراوځ د څو نه په کاسته په شو دا کوم چیرې څنګه کار دی ما ته خونه را مې وروه ک ما په صبر کښې شو وروه دا صبر کښې کښتر کې رقم بدر کوم نه ګور تراسه ګور چوا دې کا دا پټو دی وا دا پټو ته وسه واړو دوه نل ور دی دویل ویش کدار شال وړه کا کدی کالی تر و مشتله دا سی کدی کالی ما ته کی مشته کاش تر کی کالی بنو سر مشله یا دا خو به خدمت نه جای بد ته خو راپورته کوي سی نه راپورته کو یا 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 نه راپورته چوا دې کا کار د ډاکټرانو مې جوړې وي دغه مې درته وله ک کالی کاږي مشکل یا یا نه کار لمون غټکا انا من لو تخا خير سيدي جاك بلا دار دي دلا چا څه شته دي دلا شي شي خير بیا غواړو خير خير اه شرين جان پیر نه مشله بنه اه یو ادی کا تاسو خیا نه ورونه یو ادی کا دا پر ټوپ پر کم پر اباد سیدا دی سیدا دی او خیا نه ورونه ماما یو درا جو ماما چو اخوا تک شنه ورونه کا اخوا ته نو خدلته زول ورکوم اخوا تک شنه یو وا بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن زاد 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 ناري ما ويدي بسم الله الرحمن الرحيم كم مجيد معنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله كم مدي شو مدي نه است نه دې توره خلاص ورو پلا پلاس چکوا لا چکوا چکوا لږ مختل ور ور ته د خوښ خواته کاټس بس دا واړ ز دا پلا به چم شپ جو مسلمان ما هر بسم الله الرحمن اوه وای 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 آ نو مشتي دا شاله مونږه څه رپورټه کده مشتي ورسه شاله مونږه اپلاوزه چاوم مشت واه ماما کوم څه ستا څه کوي ځه زه اپلاوزه چاوم مشت چې څه ستا وړسته کوم واره اوړه خلاص موړ کې لاس بیا وړو بیا خو کار خرابېږي دا د اخیری چانس دی کې لاس وړو ځه ځه واوړه واوړه الله کتور سم مشت نه بیا دی وامه وای داس جمپ وامه واه واه اره کم شته
لا سنگ کار الله اکبر راس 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 ماما كما الا وي اي ولي ورثو مشتي كما دي الله كما دي اغاس جنب ولا شيء يا بلانا تشكي بسم الله الرحمن الرحيم ها دار بلا ما تشكي زين شا دار بلا نو غوري زا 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 جنب وايز زا بسم الله الرحمن الرحيم يا انا دي مشان ولا زي ما قلت لي ايران مكه وينو يا اخر لما ما اختانس اول واري وينو بلا يا را زا ابلا جر جر ترى ابلا جر جر جام بروا دير سب جام بروا لا لا زان دير سب جام بروا اسي جام زا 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 دير سب لا اكبر زال بها لير سزا لا اكبر لا زا زا دير سب جام بروا زا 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 لا مكوي انا زا زا يا نبي لا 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 ما كو يا نانو ماما بس دي بلا يا يا انا نستقلش انك ها لسه كم يا يا كلش انا كيش وين اقعد انا كيش شاتس ولا ولا شاتس كم دي وانا كده جام دلير زاي سفرا جام دلير سفرا اخرى لا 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 نك شاتس وين دي بلاز وانا لا لا وي غرد يا غايب شاب سزا نن كان كاميرا وانا بس في قران تزدغس خالق يا ايه زوري مرا فتاونا كي ولا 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 ثم بسم الله الرحمن غير الله ولا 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 لا غاس وكاسا كاو استغاس بروان جام جام راسا برورا راسا راسا يوديكا دا غزا سخ جام براوا زا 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 جامب وا زا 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 خطا زا خطا زا خطا زا تد رورا وادك يا نبيني هسا سدا داخل سدا غورا دا سدا دا سدا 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 ناس هو وا زا زا دا تكو يا رام دا لا لا ماكو ماكو يا رام وسنو نس بلا واردي راجا خپل دراج با راجا ولاسه ناس کار نه واخه خپل چیک راسه یا یا چیک ده چنی وروره واوله ما خو دا گل چمز دادی و درځه پلان شانی کم کم دی مخته راسه مخته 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 غادي ورل ورل دا دا خو ډیر لوړ دی نه کالي ورته مشتل ما مې وښه ګورې د ځانه و نارې یو ول کوي چارې مې وې یا په دې سر مته زه بابا چورته ودرې ښه دلته مې و په دامن چکو و سوار دی کنه دی ته به کار ځغ مال مال راش شابه لا بلاس نور
دا څونه لوړ دی لا لوړ جامپ وروا د جیر ځا جامپ وروا جامپ غاښونه خو مې نه جده غاړ جامپ وروا دا غاښو خبره په پورته کې پر خوله به مشه نه نه پورته کو لیونیانو یا دا په سات کې راځي شلوار مې ګچم چې سیوي ا چیرې مې وې بالا خو دا لاندې و ولې ما دا دونې مل وړو د خته شکه دا وس به خد ویل ویش بالا نه دی لوړ سي دي ها ايه تكستر از غلوي جامبر جامبر سيسو جامبر وا دريل وي شل وردي زا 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 غلي قاعد يوم مشتي واوشتي واوشتي او كدا غي فارا واوشتي دا هو نو دغتي زا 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 دا کې ځنه کوم څه سم پرځغله راځه اوس ما نامه دار یو وا وا پرځغله ځه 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 واوښته واوښته ځه ځه دا خوام پرځغله راځه یاسو زدامې نه دی ولې ما ده اوس تو چه این است؟ سه سو واره؟ چهار سو؟ چه وار لادر وارم یار؟ باندری سه ولی واسه؟ باندری خطر آورده نزخنه با با. سپت آخه با نجیت اول دکه میخواد که چیر ولاره؟ داری واره داغ داغ میدان دی داغ پرتودی داغ سیدا سیدا جامپر واد زا. زا زا سیدا سیدا. څنګه سوال ما ده زرا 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 بالا پاوه دا وایي الله بس ډیر ول می خوړه یا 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 یو نسلای یو نسلای ولار سید د چوکیانو ګردو شانه ما خیالي د چوکیانو پښونه ګره واخ ولار سولې ماده ولار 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 خبر وکړي هغه بو کوم بل دوستان چې تکیل زار نه پاتې نړۍ ما وخت دا بو نه پاتې چې شکل دي هغه څه ګوره ما ته ولې ما نه دا ولې ما ته چپ سره یو نه دی و شه بل نه چاره و وخانې بل دا غو نه دی و دا چې مونږ هغه و کوم شه و بل دا چې اره و تاس کې هغه څه هغه څه باو یو دا کلکو دا کلکو ما شام ازان هغه یو ستوار لپاره جرسی دا ګور بسر کې وتاړي راسه مو ته پاته ته پاته راکه زه ستاته ته ما خوار چې کړی دي راسه زغله مر راسه راسه دلیا ما دا وره رخچنه کړی دا ته ناریه ما وا زه جوړم نه ناریه ما نه وای کښنه دلیا کښنه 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 آکو بند کرو آکو یاد ہے اور اور دا رقم نو نکین ری پپٹو پپٹو نہ کیج پارشی کیج نہ بھی نہیں تو کم ہوا دا راس راس تر کیج در ہوا خراب یہ چار سوایا یا دا واخ بنا شیر وتر چ کامرا شروع یہ جاخ کوی شام جار سن نن نن جوار یو یو ادی کار تیمور سین زو جاکی ورونه پات میتن جار راس برو ور وای چیشتي وای ورون په مړس پک خطلی ول خاورم دا ډیر جمپونه شا د ګورده د تړلې جا جار کما جار سره از د درې چول کو اره وته دریو که واه اره وته پټوامه نه استاد غونې پټوانه ستو واخه دغه نه ورکه غوډي ماته ورکه غوډي ماته ما پټو داغه دي شما مو شو ما پټو پټو کوم دار کی نه دې خاين دار کوم څه جرس جرس اورور ما ته وای ها ما ته وای الا ما مو ټکو چیسو انا با
څنګه چړې ده چانه مامو ته امونجه بش ماستر کی څنګه مره تړې ماستر کی څنګه مره ماما اے ماما ټو ما کوي دا وس کم کار ته څکه څکه وروره شروع نه ده چپسه جوړه زه نه ما مو جوړه مو اسکو یو ادي کا دا وا ځوانم را واستلې دي دغه ټګا ټګ چپسه ته سم جوړه که یار تور جان ته تاس داسه یو ادي جوړه کم ترا غور دی بولې ما واره چرکړې دی وروره ما واره چرکړې دی ډېر مې دغه تور جان پر دار شمه را غور مزه دی ما واره کنه زړه دا غلې سوی دا غلې سوی دا غلې نسې کړلې وینې او دې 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 نو ولا تا مې فلې دا دې دې تور دا دې ګور وینې دا د سترګې وینې اوس کم کار اوس کم کار مې دې لسه اوس کم کار تور جان دې خلاصه کړو دل دې خراب دی غوژنه تر دې وخلاص وای دې څنګه سلام وا دا کښانه کولا ور دې ګور ما چې پاجس ما سره کښانه کښانه وا سره خبر شي کې الله کمره خورڅ کښانه چپسه کښانه لته کښانه تک کښانه پناس دا پناس چې وسل کو خو ګور ته پټوان کښانه دې کاجه په ټوزه در جوړو ما وای دې ولې ما دې ګرام دې سترګې ورته نه دی نه چوم وای چپسه چپسه دا وای وای ما دا چیرې پناس سره لیوا خدا ما در سبق استان بندی اگر تنها کارتی. ما پس کمتری. نه. یک مطلع. ما پس کمتری. با خدا استاد درام ولای که وقتی بیاید که دزما بکوری آقا. ما پس کمتری. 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 چپسه اسلاوه که چپسه ما که وا وا ما شار خو یا ولا نظر لري تا اگر سره ولا ار کجي ګور ایک مطلب خو بیان خو څنګه کار دي یوا دې کا ما الله ما ما تور جان دا وس کم کار چی خراب دې دې څه خبر څه دې څه خیدا نه پټرا واخه کم دې الا وغه دې پټرا واخه السلام علیکم الګورو دا غزبانان چی یوا دې کا چپسه را نو کس چپ او غزبان چی دی؟ غزبان یا پچوان استا؟ ولی ماده؟ چرا دورا جو؟ چه؟ چپ؟ چه ساس که چطور گیج پتی چی؟ داغی ساس که هم چندوال آواری کم یا او کو؟ چپ سورا؟ مطلب؟ داغول؟ شاخو اگر در بانجی رسر خدیل چه مشره به ما بینز گی ناسی؟ یا آ ونیا؟ داغوست څوک مې نشته څوک چې ستاده لیوس سره خپل دراله بالا چې پیرونه کوي ستا غټمنه شه نو که پر ما چا پیرو الله یو نه سره ویني نه فرتا څوک پیر کوي ها تورجان تورجان څه دغه ښه سپاته جنور ګرځي دجه ولا ډې شم د پټوند څوک څه جن کومالو سستا شه په دلی نه په ټومر سره دی ولا ډې څوک څه پوسټی جلا بنا ولا ډې سر جه خلاص تاسو ترګم لسی مش خپل مش څوک وو مقصد کار یو در باندې پیښ ته کې واله خوا و کنین نه غواړ دلی بغناس ولا ډې بنا تورجان به دایری در کوي کې نه در باندې غټه جاي نه زه بل ځای دی بیا نو والی متر غټ وو کجه ځا ته څه وو خپل خود خو سر جلا کړ سره خلاص بالا و تس خپل بالا کې یاره پیدا کې بالا هغه و و سترګې مو مقصد نه لڅوي یاو دوا لاسونو خپل سر ته کیا کوي مش سوک و بالا شهر په مخه درنه شهر یو په مخه درنه مقصد یاو قرار سره و د زغله مې کومه تلا و د زغله پارک لاس قرار ول کوي نو خو ته خپل ګوره یاو دوا درې سري لاکي والا دورې دورې اخوته اخوته مخته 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 زه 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 مخته زه مخته زه مخته دا ما وټکو سترګې مالا چوي سترګې مالا چوي وټو وټو ما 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 ماما سترګې مالا لڅوي سترګې مالا لڅوي سترګې مالا لڅوي سترګې مالا لڅوي سترګې لڅنه کې سترګې لڅنه
زي زي هذا بلكشان أصلي ما موتوا سرق دوورنا سرني شيء لا أوف زوال أبستك ما قول ماما كشانا ماما كشانا براتو كشانا ماما كشانا ماما ماما كشانا ماما تكورا ماما بوسكي اوتو ماما اوتو ماما اوتو ناوتو كشانا كشانا شت لازم شت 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 شنو راس هذا مخ راس مخته مامو بيشاو دي ويني ويني دي غوري تشبسا تا غزبان غوري اغا نادي اخوار كده قشي والله عادي اسكو ديكو لا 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 ماما لا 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 ماما لا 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 ماما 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 الله ماكم اخرا كيف مش جاوب من هذا ماما ماما يا وجماعة سامدي وجماعة سامدي ماكو فكران ملك رمزي ملك علي ها لا نور تسترقل سوي داك شاني ولا ولا شانا ترجعنا داك خلق شانا واش تسترقل بجي ار دا وص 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 ما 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 وصرا ولا وطكا وانا شانا ماما ماما شانا ماما ګرو په خیر اغلاس له د چکیلونو مو د خوشي وړ ګرځېدلې وي یو ګړې ساعت مې تیر کې بخښنه به تاسو زیاته کوي نو ملګری وای مثلا چې کېلو سر ځې خلاص مقصد زم پکښ خوش کړل نو انسان لام خوش وي ټلیفون یې ووالي ټلیفون شواسو خو به تاسو باندې دا و چې ټلیفون د زرا نه ورسېدې ځکه دا چمنه وه او د دې تر څنګ تور جانم وی وه هی او غبل ما ماچو غیم ولی یار د دی مش بیره دلو د ولی ما د لاس چې پروردگار څوک ساتي ولی ما د خت دا شان چک ول پر وځ ځا ولاړو بالا بس ملګر ته کشکل نو لایک کمنټ او سبسکرایب وکړئ ملګرو د نن ورځ لپاره شو هم دمره و بس هله د خوشی وړ مګر چې دلی وین پرالام اوس پر پرالام اوس پر کمنټونه نسته بس هم دغه شو هیله ده چې د خوشی وړ مګر چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نور به د شهر په لور باندې سو ځکه ماښام سو او پاتې سو دلته د شپې نو بیا شنی چې مثلا دلته د شپې سو پاتې شي اوه اوه
شبه دا گنه دیشه آنه دیشه هنو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.